د افغان بېسیم نوی کهکشان کامبو میاشتنی کڅوړې او سترې او غوره همدانن ګډون وکړی او د 4 GB انټرنټ 1500 دقیقو اړیکو او 1500 لیکلي پیغامونو څخه یوازې د 499 افغانیو په بدل کې خوند واخلي. ګډون لپاره سترې 499 سترې 499 سترې یو علامت نمبر ډایل کړئ. افغان بېسیم په افغانستان کې د ګړندی انټرنیټ سره یو مخکښ شرکت